درنو لیدونکو، جمهور رئیس بارک اوباما به د خپلې دوهمې څلور کلنې دورې لپاره د شاوخوا نیم میلیون وګړو په وړاندې د خپلې دندې د لوړې نه پاس ځانګړې وینا هم واوري چې ویل شوي دي په دې کې زیات شمېر خلکو په وړاندې ښایي دا د هغه وروستۍ وینا هم اوسي. هلته په دې سړې هوا کې د راغونډو شوو خلکو د روحیې په اړه د امریکا د کانګرس ماڼۍ نه خپلې همکار ښایسته سعادت لامی سره په مستقیمه توګه نورو خبرو سره خبرې شریکو. ښایسته جان، تاسو مهرباني وکړئ چې خلکو احساسات څنګه دي؟ مهرباني. بله، مننه تاسو او قدرمنو لیدونکو ته سلامونه. واشنگتن ښار یو ځل بیا د لکهاو امریکایانو د راغونډېدو شاهد دی. ډلې ډلې خلک د هر ایالت نه، د امریکا د ګوډ ګوډ نه دلته راټول شوي دي تر څو د جمهور رئیس د دوهمې دورې هرکلی وکړي. البته د یادولو وړ ده چې اصلي او رسمي مراسم پرون په سپینه ماڼۍ کې د یک شمې په ورځ ترسره شول چې د ګوتو په شمېر کسانو پکې برخه درلوده. د جمهور رئیس کورنۍ په خپله او د مرستیال کورنۍ او د سترې محکمې قاضي چې لوړه یې ترسره کړه. نننی مراسم نمایشي بڼه لري، ډېر زیات کسان یې لیدو ته راغلي دي. پروګرامونه به زه یو په بل تاسو ته ووایم چې په پیل کې به په خپله جمهور رئیس د واشنگتن په یوې ځانګړې کلیسا کې د دوانه وروسته دلته کانګرس راشي او زما ته شچ ځای ګوري. دلته ځانګړی ځای ورته جوړ شوی دی. دلته به د لوړې مراسم ترسره شي. د مراسم وروسته به ځانګړې وینا خپلو خلکو ته چې په دې زیات شمېر خلک ورته راټول شوي دي واورول شي. تر هغې وروسته د غرمې ډوډۍ ده. د غرمې ډوډۍ نه وروسته د جشن مراسم په نظر کې نیول شوي دي چې البته خلک زیات شمېر خلک د لیدو په تمه دي چې رسم گذشت هم په همدې محل ترسره کیږي. د شپې محفل هم ده چې په اړه به په راتلونکو پروګرامونو کې قدرمنو لیدونکو ته واورو. د توپیر په اړه وایو چې د خلکو په شمېر کې د تیر ځل په پرتلې څلورمه برخه خلک برخه لري، خو په عملیاتي تدابیرو کې بالکل توپیر نه لیدل کیږي. هماغه اندازه کلک تدابیر نیول شوي دي. زیات شمیر پولیسان، ګاردان او ایجنټان په ملکی جامو کې البته د خلکو په ماینس کې اچول شوي دي تر څو په هر قدم باندې څار وساتل شي. زموږ دفتر ښایي یو 15 دقیقې له دې ځایه د پښو په مزه لاروي، خو تر څو چې موږ دلته رارسېدو یو نیم ساعت یې وخت ونیو، ځکه په هر ګام به زموږ کارتونه چې ځانګړي کارتونه ورکړ شوي دي او ځانګړي رنګونه لري او ځانګړي لارې ورته ټاکل شوي دي دومره وخت یې ونیو. په دې اړه چې د خلکو احساس څه ده، د خلکو روحیت څه ده، دا خو معلومه ده چې د خلکو په ژوند کې د تیرو څلورو کلونو په پرتلې دومره فرق نه ده راغلی، خو د هغوی روحیه کې یو څه فرق لیدل کیږي. دا چې څه فرق، دغه رپورټ ته به ورشو. څلور کاله وړاندې د لومړني افریقا الاصله جمهور رئیس د تعلیف په مراسمو کې د ګډون لپاره 2 میلیونه امریکایان واشنگتن ته راغلي وو. نن ورځ زموږ د یو ځای کېدو علت دا دی چې موږ مشترکې هیلې لرو. د دې هدف لپاره یو موټی شوي یو او شخړې او اختلافات مو شاته پرېښي دي. خو په تېرو څلورو کلونو کې د سیاسي واقعیتونو په بنسټ د خلکو خوشحالي اوس د یووالي په ارمان بدله شوې ښکاري. د هیواد په شمال نیویارک کې، جنوب هیوستن کې او لویدیځ لاس انجلس کې خلک یو ډول هیلې لري. فکر کوم موږ باید یووالی وښیو او ټول مشترک کار وکړو. زله دواړو ګوندونو هیله کوم چې مشترک کار وکړي او د یو بل سره د بحث پر ځای په ګډه سره ګټورې پریکړې وکړي. خلک له جمهور رئیس اوباما غواړي چې د تیرو شپږو جمهور ریاستونو غلطي پاک کړي، خو بالاخره هغه یوازې یو کس دی. یو کس به بالاخره څومره کار کولای شي. ښاغلی اوباما د تیر نومبر میاشت کې د دویمې دورې لپاره هم بریالی شو، خو په تیرو څلورو کلونو کې د کانګرس سره سیاسي اختلافاتو ډیر څه بدل کړي. د جمهور رئیسانو په اړه د تاریخي کتاب لیکوال ریچارډ سمیث وایي هغه احساسات او هغه ملاتړ چې یو جمهور رئیس د لومړي ځل لپاره د ټاکل کېدو په وخت لري، څلور کاله پس دوی پوهیږي چې اساسي تغییرات راوستل اسان کار نه دی. په همدې اساس یو شمېر خلک دې مخالفت کوي. په څلورو کلونو کې جمهور رئیس ډېر مشکلات ویني، دا خو لا هېڅ هم نه دي. دا د ښاغلي اوباما وروستۍ دوره ده او څېړونکی جان فورتیر وایي په دې دویمه دوره کې د اساسي کارونو لپاره ډېر وخت هم نه لري. اوس خو جمهور رئیس نوی ټاکل شوی او داسې ښکاري چې د خلکو ملاتړ هم لري، خو دا دواړه شیان ډېر ژر له منځه ځي او جمهور رئیس له دې واقع سره مخ کیږي چې ډېر وخت نه لري. د هغه دورې په منځ کې د کانګرس ټاکنې کیږي او عموما دا ټاکنې مخالف ګوند ګټي، چې له دې سره په هغه نور فشار هم زیاتیږي. د امریکا په تاریخ کې د جمهور رئیس د تعلیف مراسم او یا هم د دویمې دورې د دوام
مراسم د امریکا په تاریخ کې د جمهور رئیس د تالیف مراسم او یا هم د دویمې دورې مراسم د قدرت د سوله ایز انتقال په معنا لمانځل کیږي. د دې مراسمو یو بل مهم عنصر د جمهور رئیس ویناوي چې په هغه کې د هیوادوالو په یووالي او ځمکني بشپړتیا ټینګار کیږي. اوباما اوس دې ته ګوري چې هغه به څه ډول یادیږي. له هغه سره د بیا انتخابېدو فکر نشته او بل په دسمبر کې د ملي وینا موقع هم لري. زما په اند د تحلیف وینا به یې ډیره تاریخي وي. خو د دې وینا د اوریدو حاضرین به د تیر ځلې په مقابل کې ډیر کم وي. خایسته صدات لامی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. خایسته جان یو بل پوښتنه کوم چې یو خدا چې د تیر دوره کې جمهور رئیس باراک اوباما هغه مشخص لاس راوړنې څه شوی دویم ولې د سویل کې چې جمهور رئیس باراک اوباما نن خپل وینا اکثره د مدني حقوقو لوی مبارز مارتن لوتر کینګ ته ځانګړي کی. آشنا صاحب تاسو بالکل ډیر مهم ټکی ته اشاره وکړه. د هغه لاس راوړنې زیات دي په خپل په امریکا کې د نن لوی لاس راوړنې د روغتیايي خدماتو د په خپل په بیمه کې د اصلاحاتو قانون لاس کول دي چې زیات شمیر بیوازل سره مرسته و. د دې ترڅنګ د عراق د جګړې ختمول، په افغانستان کې د عسکرو د شمیرو راکمول او په پای کې البته د جګړې ته د پای د ټکیو خودل، ترڅنګ په خپل اوباما په د القاعده شبکې مشر لمنځه وړی چې دا په خپل په نړیواله کچه لوی لاس راوړنه ګڼل کیږي. ترڅنګ بل لاس راوړنه چې وایي چې د امریکا د موقف او دریز لپاره هم مهمه ګڼل کیږي د شکنجه منع قانون لاسلیک ول دی او ترڅنګ په بهرنۍ اړیکو کې په ایران باندې روسي بندیزونه دي چې هغه ته لا شدت ورکړ. چین سره په خورا احتیاط خپل اړیکو ته ادامه ورکوي او په ترڅ کې د روسي سره د زری وسلو د پارا کمولو کې هڅې زیاتې کړې دي. بل مهم ټکی چې تاسو ورته اشاره وکړه هغه دا ده چې د پدلته په امریکا کې د نه د مدني حقوقو مبارز مارتن لوتر کینګ د زیږیدنې ورځ هم نن د لدی کابل او جمهور رئیس اوباما په خپل ځانګړي وینا کې د مسلې ته په ځانګړي توګه اشاره وکړه. دلته عمومي رخصتي ده خو اوباما وایي دا د رخصتي ورځ نه ده، دا ټولنې ته او هیواد ته د خدمت د ورځ په توګه باید ون منزل شي. مننه مننه خاسته جان معلوماتونه کور ودان. مننه.